السلام علیکم زیم ستاسو رور ستاسو ملگره انجینیر لقمان حفیظ او تاسو په سورسنگ سیریز کې د علی بابا نه څنګه سورسنگ کیږي هغه ویډیو به کتلی هغې کې کانټیکټنګ او نورې ډېرې خبرې هم دي خو د هغې نه مخکې دا لیکچر اورېدل ډېر زیات ضرور دي موږ په سورسنگ کې یا د امازون د پاره چې کوم پروډکټ سلیکشن کې موږ کوم غلطیانې کوو زما په نظر کې هغه غلطیانې پوینټ آؤٹ کول انتہائی ضرور دی تاسو به زما په ټیک ټاک پانی کتلی هم وی چې ما په دې باندې یو ویډیو سیریز جوړ کړ پارت 1 پارت 2 پارت 3 پارت 4 هم جوړ دی ګورئ سورسنګ د امازون د پارا سورسنګ کول یا پروډکټ اغستل نن سبا تاسو ګورئ په دې ټیک ټاک پانی یا په واتس اپ پانی یا مختلف ګروپونه دي هغه د تیار پروډکټ سټوډنټس لور کې تیار پروډکټ نه مراد ده چې د خپل ریسرچ کی یو پروډکټ وګوري بیا یو سپلایر لاړ شي په واتس اپ په ټیلیګرام په تھرو باندې هغه ته وخی چې یار ماته دا پروډکټ یا داسې ګروپونه جوړ شي چې پای کې وایي چې یو ای پروډکټ اویلیبل کې ایسے پروډکټ اویلیبل اسپیشلی په دغه مارکیټ پلیسز کې ډېر زیات دي نو اوس دغه پروډکټ دې څه کوي دې د واتس اپ په تھرو باندې سلیکټ کی بیا د سورسنګ پرایس راشي د سپلایر نه چې یار دا پرایس دی دې په خپل کیلکولیشن کې او دله د اسانتۍ د پاره د پروډکټ غوښتو لپاره ورته په جیس کیش یا په ایزی پیس هم دلته پاکستانی د کې د دې کس ناستی پاکستان کې پرپ کې انوینټری پرته یل تکې د چاینا نه یا واټ ایور کاپی یا سم جوړ کړی د ورته په ایزی پیس باندې او په سپلایر ته ډایرکټ پیمنټ کې او دا پروډکټ دی واخلی اوس دا پروډکټ چې کله د امازون ته ورلیږي نو د تدا ویلې شوی چې دا سافټ اپروول لې او د سافټ اپروول پروډکټ ته اخلا خرڅوا تا ته به هیڅ قسم مسله نه راځي دې کې غوتا نه انوایسز نه غواړي یا دا خو جنریک لیسټنګ دی بلا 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 خبره وته کوي سټوډنټ یې نه پوهیږي مسله دا نه ده یاد ساتئ امازون کلم تا په پیلا انوینټری کې نه رانی چې هغه ډېر هارډلی بدقسمت ای چې هغه په پیلا انوینټری کې رونی سو هغه پیلا انوینټری ګیر شي ادروایز دا هغه پیلا پروډکټ دویم پروډکټ دریم پروډکټ یا سلورم پروډکټ پیلا انوینټری کې تا ته امازون سم نه وي تا سافټ اپروول مطلب تا پروډکټ ایڈ کو هغه اپلای فور دغه شي سیلینګ آپشن ورته کولو شي ته شپینګ پلان جوړ کی سپلایر لا یا خپل چې چانه ته اخلي هغه ته شپینګ لیبلز ورکې او ډیر خوشاله پروډکټ هم راشي او بیا ستا سکسس سټوري هم راشي او ته بیا ډیر خوشاله سیلز او هر سرال مسله دا نه ده مسله دا راشي د سافټ اپروول هرگز دا مطلب نه دی سوري یار کسان زی راځي زه چې ویډیو کې کسانو ته ویم چې یار پلیز کینا زه دا ویډیو ریکارډ کوم نو خپه شي پکې بیا په ټیک ټاک هم ګیلې کوي چې یار تب ورت بندي نو سوکو یو کیم پښتانه موږ نه پرېږدي خیر ته چې کله سافټ اپروول واخلې د سافټ اپروول هرگز دا مطلب نه دی چې ستا چرته خوخي چانه خوخي د خادي ګل کاکانه ته سورسنګ کوو د برانډ پروډکټ یا انبرانډډ یا خرڅوا دا هر شیز د امازون خپل پالیسی دا بای تا یو پروډکټ خرڅ کو ته کال بعد ما پروډکټ کتا نه انوایس غوښتو ته مجرم چې تا سره نشتا اکاونټ بریم سسپند کیږي پی اوټس بریم ګیری او دا زما خپل پرسنل ایکسپیرینس ته چې بډو منه پی اوټ پانیم درته سره وی ریزرو کې دا اماونټ کینی لګي درم کی په دویم پی اوټ کې چې ستایو 8-10000 ریال جمع شي او 10000 درهم جمع شي کنه امازون در باندې خپل کیږي چې بای اوس روړه اوس انوایس روړه اوس ډیټیل روړه اوس په دې پته لګي چې سیرو سو پخیږي په دغه ټایم کې بیا مینټور صاحب هم ستا هیلپ نه کوي ولی چرورا هغه تا سره پروډکټ خرڅ پورې ذمېواري اغستی دویمه انوینټری تا په خپل آرډر کړي ستا خپل ریسپانسیبلټی ده امپورټنټ خبره به کېداره چې بچکیږو به څنګه ګیلې بانې خبرې کیسې خړېری دي دومره خبرې دي چې درې غنټې دا مایک تکې نه مکنه او یو یو ټاپک رونی سما او چې زه په تاسو باندې کول شروع کما نو په یو میاشت کې دام نه ختمیږي صفا خبره ده خیر ٹو دا پوائنٹ خبر ادا چې په سورسنگ کې سلور شیزونه بیسکس دي ٹھیک شو ټول کې فرسٹ تھنگ ستا انوایس دی انوایس هم دوه قسمه دی یو پرو فورما انوایس دی تا لا پیمنٹ نه دی کړی بیفور پیمنٹ تا ته یو انوایس رالو هغه ته به ویریفای کې د سپلای ډیټیلز دا هغه دغه بیا دا انوایس کم فارم کم شکل کې دی دا باندې موږ درته زه انشاءالله ډیټیل ویډیو جوړوم چې دا انوایس څنګه د انوایس کیسه څه پکار وي په هغه باندې نو انوایس مختلف قسم کې دی شي دې ګورا یاد ساتي د امازون خپل ریکوایرمنټس دي په انوایس کې په هغه باندې به انشاءالله په دې ویډیو کې کني نو روان ویډیو کو په ځخه خبره کوم نو فرست پارت ته انوایس که یو کس یو ډیلر یو سپلایر یو مینټور یو ټرینر یو انسټیټیوټ
تاله پروډکټ درکې یو استاد انوایس ذمہواری اخلي چې او انوایس په درکوما بیا هته پروډکټ واخلا او دا ور سره سٹام لیکا پراپر سٹام ور سره ساين کا وکچری په دې پروډکټس کې زما اکاؤنٹ سسپند شو زما سمره تاوان رالو هغه ټول تاوان بتر سره ډکه منی به را سره بیا ته بالکل تیار پروډکټ مخلا تیار انوینټری مخلا بالکل اخلا او کچری دا در سره نه ونی نو پیسې چې په دې پروډکټ کې ته تا سره هغه کار کیږي چې مرګه سرګول نه وړي او سره سرګولا نه وړي دینا بعد د انوایس نه بعد دویم شیز راځي ایل او اے لیټر آف اوتورایزیشن دا د یو برانډ یو لیټر وی او دا هم د امازون فارمیټ کې پکار دی دا سې نه چې بتاله یو تا دلته کې بابو کینو لو لیټر دې جوړ کو سټیم ته پیولا ګولو بزا او شو نه دا به د هغه برانډ نه جنون وی دی باندې به د برانډ لوګو وی د برانډ ډیټیل به وی دا غي اترایز کس چې کم کس تاله کم سیلز رپ تاله درکړي هغه به دا منشن کړي چې مادل په دې ټرمز باندې دا پروډکټ ور کړی دی دا مخ کې خرڅول شي دغه لیټر چې تا سره وی دا خبره خ ډاډه ګرځا ستا کا اکاؤنٹ سسپینډ هم شو دوباره به کولاوي ک لیټر ورسانی نو یو قدم تیر وستو شه دینا بعد کته ډیسټریبیوټر سرکار کې یا هول سیلر سرکار کې نو لیٹر آف اوتھنٹیسٹی تاله یو لیٹر ملاویږي چې په هغه کې دا وی چې دا پروډکټ کاپی نه ده دا اوتھنٹک پروډکټ دی او ما سره دا لیگل رائټس دی دا برانډ تر طرفا چې زه دا مخ کې ریسیل کولې شم زه یو سیلر لا دا پروډکټ ور کولې شم او دې مخ کې دا په امازون باندې خرڅولې شي پای کې دا منشن وی دا هغه هم خپل فارمیټ وی دریم امپورټنت شیز رومنی لیٹر آف اوتھرائزیشن لیٹر آف اوتھنٹیسٹی یا انوائس دریم امپورٹنٹ چیز چې کله ته پیمنٹ کې نو مهرباني وکړه ریکویسٹ ته کوم په ایزی پیسہ په جاس کیش په دې باندې پیمنٹ مکوا تاله پکار دی چې ته پراپر ای میل وکړې سپلایر ته کنورسیشن د پاره ډیټیل د پاره غته ای میل وکړې هغه ای میل ځان سره په سکرین شاٹ فارم کې دا غیر ریکارڈ کې دی چې ماده ته په دې تاریخ باندې ای میل کړو په دې تاریخ باندې دماله انوایس راکړو په دې تاریخ باندې ما د بینک په تھرو پای نیر په تھرو باندې ته پیمنٹ کړو یا ترانسفر وایس په تھرو باندې دا د غی پروف ته دا د انوایس اماونت ته دومره پیسو انوایس راغلو او دومره پیسې پیمنٹ ما کړو دا پروف په ځان سره کې د سټیټمنټ کې به هایلایټ کې تاریخ ډیټ هر څه پکې وي ستا کوانټیټی ستا انوایس ستا بل اماونت ستا هر یو شی به میچ کوي سټیټمنټ پلس ستا امازون ول انوایس نه ایکسپټ کوي ایڈیٹڈ انوائس کی مسئلہ دے چستا ور سر دا بینک ڈیٹیل نی بھی کلا چتا دا بینک ڈیٹیل ور لور کے ستا با کلم اکاؤنٹ نہ سسپینڈ کی یو ریال دم تاوان نہ شکولے یو ڈالر یو درہم تاوان نہ شکولے او سلورم نمبر شیز چکم دا انوائس دا پیمنٹ نا دا ہر سنا بعد تا تا پروف آف ڈیلیوری ہم پکار دا پروف آف ڈیلیوری بانے زان لا ڈسکشن دے اگا بز انشاءاللہ کو مرا روان ویڈیو کے خو زما دا ویڈیو د هغه کسانو د پاره دا کم چې تیار پروډکټ د واتس اپ نه د فیسبوک نه او د دغه شیزون نه تاسو پروډکټ اخلی نو دا تاسو ځان سره ډیر غټ ظلم کوي د خپل مور پلار پیسې چې کومه پیسې تا په سخت غټلی اته سین ته لړکه کته په دوبای مارکیټ کې کار کوي کته په یو ایس مارکیټ کې کار کوي کته په یو ای مارکیټ کې کار کوي کته هر مارکیټ پلیس کې کار کوي د امازون پالیسیز د سیکشن 3 د پاره د قسم دی اوم دغه پالیسیز دی کته کار کوي کته سٹارټ اخلي کته د 500 ریال نه سٹارټ اخلي کته د 500 لک ریال نه سٹارټ اخلي کته د 500 درهم نه سٹارټ اخلي کته د 500 زره درهم نه سٹارټ اخلي ما سره ډیر خلک اختلاف لري ز اوپن يم اوپن ما باندې تاسو تنقید وکئ ما ته بدر دوی خبر چې څه فیکټ تا د دین وزن رستو کېګه ما نه زسو کې ادو ما نه سو ټارګټ کوم زما پکې بلګری بلا کسان دا سیدی زما خپل سټوډنټانو کې چې هغه کوي هغه دې الله کامیاب کی زما ول دا دعا ده زسو کم نه ادم ز سپیشلی په پیښور کې دا شی هایلایټ کوم دا غي مین وجه دا چې په پیښور سټوډنټ افیکټ کیږي او زه پاره خفکېګم نو دا دی وجه نه کله چا څه کنسرن وي سمشورې موسٹ ویلکم زما دفتر الحاس ٹاور مین یونیورسٹی روڈ کے دے تر اتلے شی کستا دا شاپیفائی سا ریلیٹڈ سا کوسچن وی کورس ہم درتا اپلوڈ کرے رے پر یوٹیوب بنوری ویڈیو گانے مرازی کوسنگ بم کو نور کار بم کو خو اصل شی دار چ اول تاسو خبرول ضروری زما دا بلی ویڈیو انتظار کوا او پر ٹک ٹاک پانی الریڈی ز ریل فارم کے ورکو مغا ور سرا گورا خوشحال اوسی آباد اوسی